غم خاتے ہو کہ غم خاتے لے خلق دا سن ووٹ نہ دے در کڑے د بنیر خلق دا تاون تھس سر کہ ویشو او دا تاون نے سر کڑے دے مستر گورلی خان صاحب د بنیر پ یو مسئلہ باندھ دا وس پوری یو خبر تا سو پارلیمنٹ کینہ دا کڑے صاحب نم او لفظ تا سو بار بار یاد او دا شان دی د بنیر دا لفظ بار بار یاد وے بنیر تک نرازی بے شک مرازی سلامونه او احترامات قدرمنو د اختر پ دوی مورز باندھ شبیر بنیری د بریسٹر گورلی خان کم چی وس د پی ٹی ای د پورا ملک چیئرمین دے तो आगे ने इंटरव्यू करी तेरे बुनियार हवाला बांधे ता सुतरे खद इंटरव्यू दा दो दरी क्लिपुन आवरामा बेरा दा बागी बांधियो दो खबरी का ओ दरखास्त दे रिक्वेस्ट है जता सु मुंग सर तावन उकाय ता ओ खलक दा गिलम के जो बैरिस्टर से बुनियार दा डो राजी ना पर्ची पी मुकवाय न ता सु सवाले दे खलक तो सिर्फ दावा जी आगा दिले व तवर तक होय ओ बिया दा खलक राउजी या नुकसानो की या ग्रेट स्टेशन तस नुकसानो की नदे बस हले तो चिकल दा प्रोसेस कंप्लीट छिन इंशाल्लाह दबरी गुलली बुनियार दा राजमा نو ملګرو دا تاسو وری دو ډومبره خبره خدا نه چی برستر سیب دایویچ عوام د زمو سره تاون مکی برستر سیب ز تاسو ته دا خبره کول غواړم چې د بنیر په تاریخ کې چې عوام مستاسو سره کم تاون کړي دي د دې چا سره نه کړي د بنیر خلکو تاسو له یو لاک د پاسه وټونه درکړي چې دا د بنیر تاریخ ته چې د دینه مخ کې چاته هم د غشن دی وټونه نه دی ملو شي نو تاسو کو د عوام نه تاون غواړي نور به تاسو تاون غواړي دغه خلکو به تاسو اعتبار کړي دي دغه خلکو په تاسو باندې او په خان سره باندې ننګ کړي دي تاسو دغه عہده چې را وس دغه تاسو دا عہده چې دا تاسو نه دی خبرې تقاضا کی چې دې خلکو کم توقعات تاسو نه دی پاغه باندې پوره راشي بل خبره زبا برچ گورن خان سے ابتدا ہوگا ماں چتا سو سم رسپیچ اسکڑی دیتا سو دا عمران خان سے حوالہ باندھی خبری کری دی دا پی ٹی آئی دا ورکرس پہ حوالہ باندھی خون خبری کری گم جب جیل کی دی دا پی ٹی آئی سر کمی مسئلے اسٹارٹ تھی پاغی بانے خون خبر کری کل خبر دا استا سو قانونی او پولیٹیکل حکم داری چ پاغی بانے تاسو خبر ہو گئی خو برسٹر گورن خان سے دا بنیر پہ یو مسئلہ باندھی تاسو دا وس پوری یو خبر تاسو په پارلیمنٹ کې نه کړی د بنیر د خلکو تاسو د دې د پاره منتخب کړی و چې تاسو لاړ شئ د بنیر د خلکو مقدمه د پاور کوریډور سره لړاو کوي او ایت د بنیر اواز شوت کوي بل موږ ټول تر په تر چې بنیر یو پسمنده علاقه ده برستر ګوهلی خان صاحب تاسو په وساتت سره بنیر له الله تعالی یقینا دا یو اعزاز ورکو چې د پوره پاکستان د پی ټی ای چیئرمن چې هغه د بنیر دی بنیر اوس مخالک نه پیژني خود تاسو سره دا مقدا چې د بنیر تاسو هایلایټ کې ګلایمرایز کې د بنیر په سیاحت تاسو خبرو کې د بنیر په معیشت تاسو خبرو کې په بنیر کې قدرتی داسې ډیر شی وسایل دي د مامور په مټ کې د اوبو په حواله باندې یا نور جنگلات په حواله باندې چې تاسو د خلینې په اسمبلی کې د بنیر د لفظ بالکل څنګه د خان صاحب نم او لفظ تاسو بار بار یادوي دغه شان دي د بنیر د لفظ بار بار یادوي بار بار یادوي چې دا خلک د بنیرو پیژني او داستا سوت الله تعالی ډیر خپ مقدر کړی دا چې تاسو د بنیر د نوم دومره ګلایمرایز کې چې د بنیر تاسو د وجی د بنیر د پاکستان خلک د کی پی کی خلک بنیر تراشی د دې سیاحتي علاقو تراشی د دې دلته په معیشت کې او په کاروبار کې خپل برخه خپلې سچرا هغه ورواچی بل برسر سے تاسو را خبر کوي چې د بنیر خلکو له بزر اعظم او د بنیر خلک زمانه ګیله کی د بنیر خلک تاسو نه پدی ګیله نه کی چې تاسو راشه په بنیر کې ورته کینه د بنیر خلک تاسو نه ګیله پدی کی چې تاسو د بنیر مقدمه نه نه راوخه بنیر ته کنه راځي به شک مرزه خو د بنیر د خلکو په مسلو خبر وکي د بنیر مقدمه چې راغله لړاو کوي نو د بنیر خلک په بیا اله خوشاله ک تاسو رام شه دلته د بنیر د خلکو سره کینه غم خاته او کې غم خاته له خلکو تاسو نه ووټ نه دی درکړي غم خادلا خلکو له تاسو یو لا کوټ نه دی درکړي د بنیر خلکو تاسو لا د دې لپاره ور درکړي چې تاسو د بنیر په خلکو باندې ننګ وکړي د بنیر خلکو مسلې چې دی هغه الته د پاور کوریډور سره ډیسکس کړي بنیر د کندرازي مرازي د بنیر خلک تاسو نه بالکل بدی باندې ګیل نه کی د بنیر خلک تاسو نه ګیل کی پتا سو ننګ کړي دي یو لا کوټونی درکړي دي نو تاسو له بکاره چې اوس د هغه غ ننګ چره هغه کم اس کم ځای نشي او د هغه په مسلو باندې تاسو په پارلیمنت کې خبر وکړي د بنیر خلکو دغه تاون تاسو سره کې ویشو او دغه تاون یې سره کړی دی چې د بنیر د تاریخ د ټولو نډیر ووټ تاسو سره درکړی دی نو زما دغه یو څو گزارشات دي په کار د چرا برستر سیب د دې جواب مو کی او خلک یې غته هم ورورسي خا د آباد او بریالي اوسه.